Hello, Sangha, Sakam, Kokashwa. No, but God, you see that as soon as that time was going to lose up for that. They are going to start to give. غالبًا چې تاسو په شنو زمون په خوښي وي ولې چې تاسو په خو زمون په خوښي کرا او دې دا چې مخ کې څو ور باندې کول غواړو بس دې ته یو خپل شانتي دا څنګه په تخلي د جوخ ساته د سې د دې مزه زیات زما په جوخ په فوټ کله ویل لري کې کله وې نسته لکه دې کې शिशेरी पेसी हा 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 नोवा लंबे को पापड़ मापड़ते हैं